د مینې درناوی له پنده ډکه کیسه. یوه هلک له یوې نجلۍ سره ډېره زیاته مینه درلوده. په مرکه ورغی، نجلۍ هلک ته وویل، کوم معاش چې ته په یوه میاشت کې اخلې نو زما د یوې ورځې د لګښت په اندازه دی، نو څنګه تمه لرې چې درسره واده وکړم؟ هلک وویل، زه له تا سره ډېره زیاته مینه لرم او غواړم چې درسره واده وکړم. نجلۍ وویل، ځه لاړ شه، یوه بله پیدا کړه. له لسو کلونو تیرېدو وروسته په ناڅاپي ډول هلک او نجلۍ سره مخامخ شول. نجلۍ هلک ته وویل، اوس مې له یوه ځوان سره واده کړی دی چې معاش یې ستا د معاش لاس برابره دی. د دې خبرې په اورېدو د هلک له سترګو څخه اوښکو د ګریوان په لور لارې جوړې کړې. په همدې حال کې د نجلۍ خاوند راغی او هلک ته یې وویل، رئیسه، تاسو دلته یاست؟ تاسو ته به خپله مېرمن در وپېژنم. خاوند خپل مېرمنې ته وویل، دا زموږ رئیس دی. ډیر وخت مخکې په یوې نجلۍ باندې مین و او همغې مینې ته د درناوي په خاطر یې تر اوسه پورې واده نه دی کړی. که چیرې نجلۍ ورسره واده کړی وای نو ډیره به نیکمرغه وه. د نجلۍ خوله بنده شوه او هیڅ یې هم ونه ویل. نو خبر اوسئ چې هر څه بدلون کوي، پخواني حالات په خپل حال نه پاتې کیږي. یوه ورځ کاریګر و اوس د شرکت رئیس دی. هیڅکله په ځان کې قبر او غرور مه پیدا کوئ او نورو ته په کمه سترګه مه ګورئ، ځکه چې هر څه تیریدونکي دي. د زمانې څرخ تاویږي او لوړې ژورې راڅرګندوي.